مالا چا پیغور راکل وی وزیپو والا یہ کنا وزیپو والا یہ کنا ما دا پیغور پزلو خوڑ من مدرسو والا تا چاندو والا وایا زو وزیپا خور یم زو چاندو والا یم زو پتو کڑو مولا شگل زو پخر سروائیم ما سار ناشتا کی اندر پراتا ندا خوڑلی زو پا وزیپو مولا شگل بوختو نا نن که زستا مخی تا ولاری ما ما قرآن زکڑی ما حدیث زکڑی ما پیکس زکڑی ما غیرت زکڑی ما تلیری زکڑی ما بہادری زکڑی سپا وزیپو مولایم سپا ٹکڑو مولا شویم تا مالا پیغور راکی چو ٹکڑو والای وزیپو والای ما آگا وخم چا تا خیر ندی کڑی چا ما تا وزیپا خور ویلی او ما پخپل چا تا جوابم ندی کڑی ما وظیفہ را غونډه کړې جامع محمدیه کې ما د شیخ صاحب په مدرسه کې وظیفہ را غونډه کړې ده څه په ټکړو مولا شویم زه د مسلمان د پښتون دروازې ته ولاړ ما دروازه ته کورې ده ما هغه وخت هم دعا کړې وه تاسو خدای وظیفہ را وړې زه قرآن زده کوم ما د وظیفہ را وړې زه حدیث زده کوم په مدرسه کې ما د وظیفہ را وړې زه د الله کلام زده کوم زه د پیغمبر سنت زده کوم زه د خاتم الانبیا حدیث زده کوم تاسو خدای وبخا زه وظیفه غواړم ماله وظیفه راکړه چا ټکړه راکړه چا سړه راکړه چا د خپل کور مخې ته دیکه راکړه ما ټولې مدرسې په ټکړو چلېږي مولیان په ټکړو تیار شو حافظان په وظیفو تیار شو کائنات کې وګوره دا ټول علما موږ وظیفو والی وایې موږ څه والی وایې څه والی مونگ ٹکڑو والے مونگ پخار کرو مونگ ٹکڑو والے مونگ وزی پو رہے لیکن واو را مدرسے پا وزی پو چلے گی مدرسے پا چاندو چلے گی لیکن پاور طاقت اگورا آغا دا وزی پو دا وزی پو مدرسو ملا عمر پیدا کر امریکے پا لرزان کلا